جادویی چتری د یو وخت کیسه ده. په یو کلي کې د ماشومانو سکول و. هغه سکول نه چت و خو صرف کرسۍ چولې وې او د سکول نمایي ورکړې وه او د سرا په دیوال باندې یو بوډی هم لګولی و. هغه باندې بی ماشومانو ته سبق ښیلو. په هغه ماشومانو کې یو جونیر هم و. هغه سکول ته چې کوم کس راتلو نو هغه سره به چتری لازمي وه، ځکه چې که باران شو نو چتری ضرورت پیښیږي. خو جونیر سره چتری هم نه وه. بیا اچانک باران شروع شي، ټول چتری ولګوي او سایډ ته ودرېږي. جونیر یو بل ماشوم دوسره چتری نه وي او په کرسۍ باندې ناست وي. اره دا غریبان وګوره، ځان ته یوه چتری هم نشي اخیستلی، په سړه به ني ځنونه مړه کړلو. اره ماړه، چتری دا دوی وس کار نه دی. هغه مویو چې ځان ته روزانه چتری بدلو او دو ځان ته یو هم نشي اخیستلی. بلکل، داسې ماشومان خو سکول نه بهر کول پکار دي، ځکه چې ټول سکول ورباندې بدلګیږي که څنګه. ما داسې ورسره نه دی پکار، دا خو ډېره زیاته بې عزتي ده. داسې خلک په کلي کې هم نه پرېږدي چې ځان ورباندې ګنده کیږي. بیا چې چوټی وشي نو جونیر کور ته لاړ شي او پلار ته وایي: ابا جان، ما ته یوه چتری واخله، ټول ماشومان ما پسې مزار کوي او ما تنګوي. اره بچی ما معاف کا، زما دومره وس نشته دی چې زه تا ته چتری واخلم. ابا جان، زه روزانه ډارېږم چې باران شروع نه شي، ما بلون کې او ما کتابونه بلنده کې، آخر زه به کومه پرې داسې ډارېږم. بچی ته فکر مه کوه، زه تا ته ضرور بندوبست کوم، هر ځای نه وي خو تا ته زه چتری خلوم. بیا جونیر سکول ته لاړ شي نو جونیر ته استاد وایي: جونیر او زینا، تاسو ته وایمه، تاسو ځان ته چتری واخیستلی؟ تاسو ته ما مخکې هم ویلي وو چې ځان ته چتری واخلو. استاجي، ما ته پلار ویلي دي چې زه درته سبا چتری خلوم، نن ما ته چتری خري. زه نه پوهیږم چې تا ته پلار چتری خلي یا نه، خو که تاسو دواړو ته سبا چتری نه وي نو سکول ته را نه شئ. ټیک دی استاجي، زه چتری خلوم، ته فکر مه کوه، سبا مو سره چتری موجودې وي. بیا جونیر چوټی نه بعد کور ته لاړ شي نو پلار ته وایي: ابا جان، ما ته استاد وویل که سبا در سره چتری نه وه نو سکول ته مه راځه. دا څنګه استاد دی؟ د چا به وس وي او د چا به وس نه وي او دا داسې خبرې کوي؟ خو ابا جان، ته ماته چتری خلی نن چې زه سکول نه قضا نه شوم. داسې خو به زه سکول نه قضا شوم که ته چتری وانخلی. بچی، چتری خو به نن نه اوشي، ځکه چې ما سره یوه روپۍ هم نشته دی. ته ورته ووایه چې سبا یې راته خلی. په سبا جونیر د سکول د پاره روان شي نو مهیکې ورته په لاره باندې یو کس راشي: بچی، زه ډېر سخت وږی یم، که تا سره لږه روټۍ وي نو ما ته یې راکړه. ته فکر مه کوه صاحب، ما سره روټۍ شته دی، زه اوس تا ته بیګ نه روټۍ راخلومه. بیا جونیر هغه بزرګ ته روټۍ ورکړي نو هغه بزرګ وایي: بچی، ته وکی سره ډېر ایماندار هلکی، ما ته ووایه چې ستاسو ضرورت وي چې زه یې درکوم. ماما، ما خو دا روټۍ په قرض نه ده درکړې چې ته ماته سره کوې، دا خو ما د صدقې په نیت باندې درکړله. بچی، زه تا ته څه په قرض نه درکوم، په صدقې نیت یې درکوم. ته ماته ووایه چې ستاسو ضرورت دی. ښه، چې ته ماته سره کوې نو ماته یوه چتری واخله، زما پلار وس نشته دی چې زما دپاره چتری واخلي. بیا اها بزرگ جونیر ته چتری ورکی او جونیر سکول پلا روان شي، ځان سره سکول ته چتری یوسی. کله چې سبق وای نو باران شروع شي او جونیر چتری کلاو کی او سایډ ته ودرېږي. جونیر، ته خو ځان ته چتری واخیسته خو ما سره نشته دی، زه در سره څنګ کې ودرېږم چې ما باران لون نه کی. او راشه، ما سره چتری کې ودرېږه، تا ته د چتری خستلې ضرورت نشته دی، ته به ما سره دلته کې ودرېږي. بیا جونیر ځان سره زین ودروي. زین ودرېدو سره چتری په غټېدو شي. اخیر چتری ډېره غټه شي، څومره هم کسان لاندې راځي نو چتری مغوره غټېدله. دې لیدو سره ماشومان او استاد ډېر حیران وو. بیا په کلي او شهر کې د جونیر چتری چرچی شروع شي چې جونیر سره جادویی چتری دی. دې چتری لاندې چې څوک راتلو نو چتری به هغه وره غټېدله. بیا د جونیر چتری لیدو دپاره خلک پراتلو شو او جونیر ته بې روپۍ هم ورکولې. دې سره د جونیر کور گزاره هم کېدله.
دوستانو دی وړینا موږ ته دغه سبق ملویږي. جونیر یو پکیر سره مرسته وکړله، هغې مرستې سلا الله پاک ورکړله. نو موږ ته پکار دی چې خلکو سره مرسته کوو چې د چا ضرورت وي. بس دوستانو که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو دا در سره لایک او چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ. بلې ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان.